امریکایي ورسپانه وایي اسرائیل ښایي نن شپه په ایران ځوابي برید وکړي. امریکایي ورسپانه وال سټریټ ژورنال د دوشنبې په ورځ د اپریل په 28مه د ولسمشر جو بایډن په اداره کې د دروي چارواکو په حواله لیکلي چې اسرائیل ښایي نن د شپې په اوږدو کې د ایران د برید ځواب ورکړي. د دغې ورځپاڼې د سرچینو له مخې د اسرائیلو له وزیر اعظم نتنیاهو سره په خبرو کې د امریکا ولسمشر کوشش وکړ چې د ایران د حملې په وړاندې اسرائیل باید له بیړني غبرګون څخه ډډه وکړي. چارواکو ټینګار کړی چې امریکا به د ایران پر ضد په هیڅ ډول تعارضي عملیاتو کې برخه وانخلي او له خپلو متحدینو سره به د یوې متحدې ډیپلوماتیکې جبهې د جوړولو لپاره کار وکړي سو د منځني ختیځ د جګړې په لور د دښمنۍ د زیاتېدو مخه ونیول شي. له بلې خوا امریکایي چینل ای بی سی نیوز اسرائیلي پوځ ویان پیټر لینر له کوله ویلي چې پوځي چارواکو د ایران د برید په ځواب کې حکومت ته پراخ انتخابونه وړاندې کړي دي. پیټر یوې خبري غونډې ته وویل چې د اسرائیلو په ځواب کې ښایي پوځي اقدام شامل وي او د اسرائیلو حکومت به نن یا په راتلونکو څو ورځو کې خپل راتلونکي ګامونه وټاکي. د شنبې په ماښام ایران په دمشق د تهران پر کنسلګرۍ د تل ابیب د برید په ځواب کې د اسرائیلو پر لور سلګونه بې پیلوټه الوتکې او توغندي وویشتل. له بلې خوا د امریکا د حکومت یو جګپوړي چارواکي ویلي چې موږ په دې باور یو چې اسرائیل په سوریه او یا بل هر ځای کې د خپل ځان د ساتنې او دفاع لپاره د عمل کولو ازادي لري. دا یوه اوږدمهاله پالیسي ده چې لا هم پر ځای ده خو موږ په داسې کړنو کې د ګډون فکر نه کوو. د سپینې ماڼۍ د ملي امنیت مشر جان کیربی د یکشنبې په ورځ د ای بی سی نیوز ته وویل چې متحده ایالات به د اسرائیلو ملاتړ ته دوام ورکړي خو له ایران سره جګړه نه غواړي. کیربی د دې پوښتنې په ځواب کې چې آیا متحده ایالات به د ایران د برید په اړه د اسرائیلو د ځواب ملاتړ وکړي هغه وویل چې له اسرائیلو سره زموږ ژمنه او له دې هیواد سره د خپل ځان د دفاع په برخه کې مرسته پیاوړې ده. هغه زیاده کړه لکه څنګه چې ولسمشر څو ځلې ویلي موږ په سیمه کې د پراخې جګړې په لټه کې نه یو، موږ له ایران سره د جګړې په لټه کې نه یو. جان کیربی دا هم ویل واشنگټن په سیمه کې د کرکې د زیاتولو په لټه کې نه دی او نه غواړي چې د جګړې ساحه پراخه شي.